سلامونه او نیکی هیلې په دې هیله چې صحتمند وئ. دوستانو هیله ده زما د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ، د زنګ آیکن کېکاږئ ترڅو له نوو او جالب ویډیوګانو څخه برخمن. بسم الله الرحمن الرحیم. اکمل عمر رسم زما او نن څلورم لیکچر چې د کتاب اووم مخ سره سمون خوري لولو. د کتاب په اووم مخ کې ورډز فور بی دي او موږ مخکې ویلي چې بی د بیا آواز ورکوي او بی یو قانون لري، وایي هر کله چې د لغات په آخر کې له بی څخه مخکې ام راشي بی نه تلفظ کی، یعنی کله مو چې د لغات په پای کې له بی څخه مخکې ام ولیده په هغه صورت کې به بی نه تلفظ کوي، ام به تلفظ کوي. او بل قانون یې داسې ده، وایي کله چې د لغات په پای کې له بی څخه وروسته ټي راشي په هغه صورت کې هم بی نه تلفظ کیږي، یعنی کله مو چې یو لغات ولیده او له بی نه وروسته ټي راغلی او په هغه صورت کې بی نه تلفظ کیږي خو ټي تلفظ کیږي. د بیلګې په ډول کم دلته سی او ام بی راغلی ده خو د بی نه تلفظ کیږي. کم او ډیټ دلته ډي ای بی ټي راغلی ده، یعنی له ټي نه مخکې بی راغلی، په دې وخت کې هم بی نه تلفظ کیږي. بال بای بس، کم ډیټ بال بای بس. کم ګومنز، ډیټ پور یا قرض، بال توپ او بای هلک، بس یا ملی بس. سی او ام بی کمب بنوای، کم ڈی ای بی ٹی ډپټ بنوای، بی ای ڈبل ایل بال، بی او وائی بای، بی یو ایس بس. اوس راځو ګرامر پارټس ته. په ګرامر پارټس کې موږ ټو بی ورب وایي. ټو بی وربس چې دي ایز ام آر، ایز د د په معنا ده، ام د یم په معنا ده، آر درې معنا ورکوي، دی یو یی. دا چې چیرته دی معنا ورکوي، چیرته آر یو معنا ورکوي، چیرته آر یی معنا ورکوي، دا بیا په بیلګو کې وایي. ایز د یو شي لپاره استفاده کیږي، یعنی یو شی چې یو دانه وي یا نوم چې یو دانه وي. آر د ډیرو شیانو لپاره استفاده کیږي، یعنی له یوه نه چې ډیر وي. د بیلګې په ډول علي یو کس ده، نو د دې لپاره ایز استفاده کوو. علي ایز، علي ده. که غواړو دا جمله غټه کو، علي ایز فاین. علي د علي په معنا ده، ایز د د په معنا ده، فاین ښه. یا مثلا ماد ایز، ماد خټه ایز ده. که غواړو دا جمله غټه کو، ماد ایز ویټ، ماد خټه ایز د ویټ لمده. اوس بل مثال ته راځو. علي اینڈ جان آر، دلته مو ځکه آر کارولی ده چې علي اینډ جان دوه نفره دي، یعنی جمع دي، له یوه څخه ډیر دي، نو د دې په خاطر موږ ورته آر کاروو. علي د علي په معنا ده، اینډ د او په معنا ده، جان د جان په معنا ده او آر د دی په معنا ده. اوس که غواړو دا جمله غټه کو، علي اینډ جان آر فرینډز. علي د علي په معنا ده، اینډ د او په معنا ده، جان د جان په معنا ده، آر د دی په معنا ده، او فرینډز ملګري، یعنی علي او جان ملګري دي. بل مثال ته راځو. سکای اینډ مون آر، اسمان او سپوږمۍ جمع دي، یعنی له یوه څخه ډیر دي، نو د دې په خاطر دلته موږ هم آر کارولی ده. سکای اسمان، اینډ او مون سپوږمۍ، آر دي. که چیرته غواړو دا جمله غټه کو، سکای اینډ مون آر های. سکای اسمان، اینډ او مون سپوږمۍ، آر دی های لوړ. بل مثال آی ام، ام تنه د یم یعنی ځان لپاره استفاده کیږي. آی زه ام یم. که غواړو دا جمله غټه کو، آی ام اکمل، زه یم اکمل. نو دا د ټو بی ورډز لپاره یو څو مثالونه چې ما تاسو ته وړاندې کړل. تاسو کولی شئ چې په خپل چاپیریال کې وګورئ او د هغې مطابق جملې ورته جوړې کړئ. مثلا خپل چاپیریال کې چې مثلا ګروپ ده، قلم ده، میز ده، چوکۍ ده، که چیرته یو د هغې لپاره ایز استفاده کوي او که چیرته ډیر و د هغې لپاره آر استفاده کوي او د ځان لپاره ام استفاده کوي. دا زموږ د څلورم لیکچر پای. په دې هیله چې د خوښۍ وړ مو ګرځېدلي اوسیږي. ښاد او آباد اوسیږي. دوستانو د ویډیو له لیدو مو مننه. که مو راتلونکي کومې ستونزې درلودې ما ته کمنټ پرېږدئ. چینل سبسکرایب کړئ. ما په دعاګانو کې یاد ساتئ. تر بیا ښه وخت.